اکرام علی خیل د سچن تندولکر ریکارډ مات کړ. سلام امینه خوږو دوستانو، وخت مو په خیر، ستړي مشي. د افغانستان اکرام علی خیل د ویسټ انډیز پر وړاندې په نننۍ لوبه کې د کرکټ د نوموتیتو بهونکې سچن تندولکر د 1992 کال ریکارډ مات کړ. په نننۍ لوبه کې افغان لوبغاړو ډېره ښه توپهنه پیل کړه او د ګلبدین په 50 منډو رسېدو وروسته اکرام علی خیل او رحمت شاه ډېره ښه ملګرتیا پیل کړه او دواړو په ګټه د افغانستان لپاره تر سلو ډېره ملګرتیا وکړه. دواړو په روان نړیوال جام کې خپلې لومړۍ 50 هم پوره کړې. اکرام علی خیل خو په یو ورځنیو نړیوالو لوبو کې هم خپله نیمه سریزه د ویسټ انډیز پر وړاندې نن بشپړه کړه. خود نړیوال جام په ترڅ کې اکرام علی خیل په نننۍ توپهنه کې نوی ریکارډ هم په خپل نوم کړ. نوموړی دریم هغه توپهونکی دی چې په کم عمر کې په نړیوال جام کې نیمه سریزه بشپړه کړه. اکرام علی خیل چې اوس یې عمر 13 کاله او 288 ورځې دي، نن یې د ویسټ انډیز پر وړاندې 50 ووهله او د بنګله دېش تر تمیم اقبال او محمد اشرف ال نه وروسته دریم لوبغاړی شو چې په لږ عمر کې د نړیوال جام په تاریخ کې 50 پوره کوي. د بنګله دېش تمیم اقبال په 19 کلنۍ او 322 ورځو، محمد اشرف ال بیا په 13 کاله او 223 ورځو کې دغه کارنامه پوره کړې وه. همداراز د هند سچن تندولکر بیا تر اکرام علی خیل وروسته دی او هغه 350 په کم عمر کې په نړیوال جام کې وهلی دی. اکرام علی خیل په نننۍ لوبه کې د ویسټ انډیز پر وړاندې د 3 څلوریزو په مټ په 93 توپونو 6 اتیا منډې وکړې او خپله ویکټه یې له لاسه ورکړه. مینه او مننه چې ویډیو مرا سره تر پایه وکته. د لا نورو ښکلو معلوماتو لپاره د مهربانۍ له مخې زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو د لوی الله په امان.